الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له قال الله تبارك وتعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما د ټولو نه اول خو تاسو ټولو ته د زړه نه مبارکباد درکوم. تاسو یقین وساتئ چې نن په یو داسې مجلس کې او بیا خصوصا د داسې علما کرامو په مجلس کې او صحبت کې تاسو ته رب العالمین د ناستې توفیق درکړه. ډېرو خلکو ته به پته وي چې نن زمونږ کلي او علاقې ته داسې علما راځي، ځکه دا خو تقریبا د میاشت یوې نیمې دوو نه ده خواری و محنت شروع دے چی دا سی پروگرام بھئی سمر خواری شوی دا دی مرگر و سمر محنت کڑے دے خو نن بم باز خلق دا سی چی پخپل غفلت کی بمبتلائی وقت تیری گی وقت چا انتظار نکئی زراغ لم دل تکی ناستم نمات دی مولانا سے وے وی پینزه دیرش منتا دی ویس چه زرا شروع شم تاسو با پویم نشی وی پینزه دیرش منتو با سر خوڑ لی وخ لگ دی و کار دیر دی جوان قیمتی دی نوجوان زوانی قیمتی دا دسترگ و نظر قیمتی دی مزای کوا زوانی قیمتی دا مزای کوا ورشا دا اغ بیمار نت پوسو که چه دا گردو بیمار دا پا ڈایلیسز باندی خپل جوان تی رئی اغ نت پوسو که وی گردی ستا وی صحت ستا وی دا چا دسترگ و نظر نشتا دی اغ نت پوسو که د چا خپې نشته دی او په دې ځمکه تغړېږي خیالمی ورته ورشه هغه نه ته پوس وکړه وایي د دې خپو قدر قیمت څه دی پته به ولګي ځواني قیمتي ده نه د کوره چرته ځم او نه سفر کړم بې سفره مې غوسېږي لار د عمر د سکنډۍ ستن دغه ټک ټک دومره سپک مه ګڼه د ژوند په ونه دې د تبر ګزارونه کېږي وادی خوشالی کنا بس گاڑو تختلی دی دو مسلمان خورو لر پلارو کسو کے آغے چغے آغے دو بے حیائی تصویر پیش کئی کنا که دو وادو مطلب دو رب العالمین خبگان دے که دو زمن دو خوشالی مطلب دو محمد الرسول اللہ دو سنت و مخالفت دے نو پدی وادو کے پدی خوشالی کی بس خیر و برکت زلکن درد پیداشی چھ دل تا پدیر سٹیج باندی کینو اللہ دا خوشالی پا موقع باندی من پا کم منزو باندی بیانو کو اللہ من دادی معاشرے کم غفلت بیان کو اللہ نوجوان رانا غفلت طرف تروان دے اللہ زنانا غفلت کے اللہ مشران غفلت کے اللہ دا موجود دار نوجوان دا گناہون پا دل دل
نکل کے ڈوبے گی روان دے اے نوجوانا اے مسلمانا اے پختنا سبا بلور ملک الموت سر ملاقات دے کنا تے ولے نہ پوئے گی نغه چې واده او خوشحالي به راشي نو په ده باندې پیریان راشي په ځان نه پوهېږي تاسو ورته خیال کړئ یا د پیسو ګېډه یې په لاس کې نیولې او په ډمانو یې شیندي لګیا دی که نه ما ته وایي مولانا صاحب د یوې شپې ډمانو لا 8 لاکھ روپۍ ورکړې زما زړه کې درد پیدا شو ما وایي ستا په ګاونډ کې کونډه نشته دی ستا په ګاونډ کې کم ضرورتمند بیمار نشته دی ستا په ګاونډ کې مدرسه نشته دی په هغې مدرسه کې چېرته مسافر مسافر ضرورتمند طلبا مشتلے ورشا ورشا التے خرچ کا التے خرچ کا کم دبو ذریعی کنا او دا غفلت او دا غفلت دا منگ دا جہنم کندو تو غرزائی دا سدا سے گردو نواہ کی نظر واچوئی دا سشیران جوڑ دی او دا دین آباد بزمان ماحول سی او دا دین نباد با پا کم دیل که من خپل اللہ خوشا لکو من تا خوی موبائل نا بلاز کے راکڑی دا دا ٹک ٹاکو بی حیائی دا دا موبائلو دا سوشل میڈیا بد نظری دا بد نظری دا بی حیائی دا دا پیس بکو او دا دا گیمونو نحوسات اے دا با زمن زندگی پر بادی کی زمن دا دین خراب سازش شروع دے من دا پتا نشتا زمن دا ختم نبوت خراب سازش شروع دے من دا پتا نشتا زمن دا ناموس صحابہ خراب سازش شروع دے من دا پتا نشتا زمن دا خور و لر دا ننگو ناموس دا دفاع خراب سازش شروع دے دا غیب صادر دا لپٹے و دا پورتے خراب سازش شروع دے من دا پتا نشتا اے نوجوانا کنن پا فلسطین دا کنن پا غزا دا کنن پا مسجد اقصا دا نصبا پتا دا من دا وی تاسو رونے دا رونو غنتی جوان تیرا وی نک سو چکا دا رونوالی دا دا رونوالی بداسی دا رونوالی بداسی زمن خوب دیران جگڑا دا زمن خوب پولو پتی جگڑا دا زمن خود ماما سرا دا سرن لگی من خود غفلت پا دلدل کے دا گناہوں پا دلدل کی ڈوبی گو روان جو کنا زو کوشش کو مچے پا مختصر وقت کی دا خپل دردون تا سر شریک کم کنا دا زندگی سا مقصد خو پکار دے کنا او خایا ما تا دا سی او بازار چل تا زوانی خرسی گی حلت الزوانی خرسین کی دن را قیمتی زندگی و طولہ دے موبائل لور کڑی دا راش سجدو کی حسن دے راش عبادت کی حسن دے راش شبیب تحجدو کی حسن دے راش اللہ سر پتاوق جوڑاولو کی حسن دے راش راشد ابو بکر صدیق بصداقت کی حسن دے راشد حضرت عمر بعدالت کی حسن دے راشد حضرت عثمان بسخاوت کی حیاء کی حسن دے راشد حضرت علی بشجاعت کی حسن راشد حضرت بلال حبشی بعشق و جنون پا انتہا کے حسن لے مزد پکے پتبہو لگی اے مسلمانا ستا مقام سلے ستا مقصد زندگی مقصد سلے افا حسنتم اللما خلقناکم عبسا تعبس نہیں اے احسب الانسان ایترک الصدا تبیکار نہیں کہ رب کائنات ستا مپارا دمر لے کائنات خور کرے دے دمر دنیا پیدا کری دا چرن پرن ترن حیوانات نباتات و جمادات پیدا کری دی زمان پا خیال ہر سا رب کائنات ستال پارا پیدا کری رب العالمین تزاند پارا پیدا کری کنا اے ہماری بے وفائی پر وہ اتنی وفا کرتے ہیں
اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتا کمن سر دشپید تحجد چڑا گانے وے وسم دا یا امور یا نو نزیات مینا کئی کئی کنا مکمل من سر سجدو حسن وے من سر دا جہاد جذبہ وے منگا دا اہل تصوف پا مجلسنو کے کینا استلے ادا ہوئی پلاس کے لاس کے خمدے وے کہ ماتا دا زندگی مقصد اخایا اخایا ماتا قبر بسن گئی اخایا ماتا زنکدن دا ملک الموت ملاقات بسن گئی اخایا ماتا روز محشر پولیسارات بسن گئی ما تیارے نوے کڑے ما پوئی کا پنی خبر باندے دعوت تبلیغ ستاوے دلے مراکزو مطلب سلے دا سی روز چلہ سنور میشتے دلے مطلب سلے مدرسہ کے علماء فقہاء اولیاء محدثین مفسرین میشتے مولانا سے تا سدلتا سکرے راشا زماعتی زورتا پگڑی پسر کا مولانا سے تتا شعور اخایا تتا دل اخایا تتا اسلام اخایا دے دراتون کی دور دقت میں نبوت مجاہد بجوڑے گی انشاءاللہ اٹھو صلاح الدین ایوبی کے پرزندو اے نوجوانانو تاسو ایم زخو بچو چو ستڑے شم کنو تاسو تا ایم دول شپل لمبائل بد نظرے نور کڑی دا او دا بربن بدنو دا قتلو شاک کرنا پیدا شو مغیر واغ ورز دلتا چی بربن بدن گورو لذت حاصلی کی مزہ حاصلی کی کنا یو رز دا سیدا مزہ ون حاصلی کی خواہ اللہم نختم علا افواغ غم یو رز دا سیدا پدی جمع و مغر لگی یو رز دا سیدا و تکلمنا اہدی غم او دا اللہ سنا بخبر کی یو رز دا سیدا و تشہد ارجن غم خبیب گوئی کی سوال در تکونا ان قرآن رنادا دات رب کائنات رنادا او یو رز دا سیدا محمد رسول اللہ سرور کائنات ختم المرسلین امام الانبیاء فرمائی یو رز دا سیدا اے یو رز دا سیدا اے یو رز دا سیدا سنگلا دا سیدا چیدی خلق و بجانی نئے غستی بربن بھئی کانا ٹولش پد موبائل پا بد نظرائی کی تیر شوا وی مولانا سیب چارا باندی سکڑی دی اور رزق میں تنگ دے لاس میں تنگ دے روزگار میں ٹپ ولاڑ دے معاشی بحران دے بچی میں یوبل سر جنگونا کے ڈیر پریشانی ماحول دے ما تو مولانا سیب خودکشی تا جوڑ شوے یمخا مغرطوی کور کے دے سہرے دے منز احتمام شتا دے قرآن عظیم الشان بطلاعات احتمام شتا نا نشم برداشت والے دے قرآن عظیم الشان اغا کردنا چپا قرآن عظیم الشان باندے پروتنی دے موبائل شیشا دے سکرین شیشا دے دروازی شیشا پاک پا نظر رازی دے قرآن باندے کردنا پروتنی اے مسلمان سچل دے باندی شوے دے اٹھو صلاح الدین ایوبی کے پرزندو کہ اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا اٹھو جوانانِ وطن کفن بردوش ہو جاؤ جہاد فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنا پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا آؤ بڑک اٹھے ہیں آتش نمرود کے شغلے انہیں پھر جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا نن وخد نندرہ بیدار شے یہ زمین رکی ہو گئی یہ فلک تمام ہو جاتا چلے جب میرے محمد جہانے چلنا سیکھا او یو سوال او عاجزی دا او دا سوال کنچی او من ای زمان دا عاجزی کلم وعد دے کلم
قلم خوشالی دا کلی کی جماعت کے دستار بندی دا کاغذ سیروزی جماعت راغلے دے تبلیغ والا راغلے پس پوئی گینا وی اللہ خالق دے وی اللہ مالک دے وی اللہ رازق دے کمولانا سب لگیا دے درس تدریس کے کر ورشا ورسر اکینا دا اللہ پزاد مدے قسمی دویسرا یو لمحناستا دنیا دا دنیا کی جسے بھی کنا دینا غورا دا و بہتر دا کنا وزر دا علم جوڑ کا چی اسمان تا ورسے گے حکمت سر اشناشا چی لقمان تا ورسے گے علم منور دے منور منور شولے سمر بخت ور چی وارس دا پیغمبر شولے اینن ضرورت دیکھا دا تقریر و بیان ندے وارا پلی خیال وارا پلی خیال چی رغلے و یو غمجن دا دردون نا ڈک او من سر اخپل دردون شریک کرل خوا دیتا تقریر موایا دیتا بیان موایا شکر و باسا دا چاو آدھے دے اللہ لی دوی خوش آلائی نصیب کے اللہ لی دوی پا جوان کے پا عمر کے وقت جان مال کے برکت ہوا چی چی دا دی غفلت پا ماحول کے دی علماء را جمع کردی دی دنی غفلت پا ماحول کے دی قرآ حافظان مشران بکلی اناقی خپل یاران دوستان رشتہ داران را جمع کردی دی کنا او پا شریک باندی لگیا دی او قال اللہ و قال رسول بیانی گی اے سوال کو ما اللہ سنگ پا میری محبت سرا دل تناس دی دا اللہ خبر آوری میری سرا آوری اللہ اللہ سوال کو ما ہم دغ شانتے پا جنت کے ناس تا نصیب کا دا دعا مخوا خشوا کد زلن ناسی دا دعا بقبلی کی خوا مورا پا دے خیال باندے مورا پا دے خیال باندے چی مولانا سیب خوا فرق واریت بیانائی مولانا با دے فرقی پرچار کئی مولانا با چاپ سے خبر کئی مولانا با دے چاپ مخالفت کئی نانا من تزرن مشران ہوئے چا سر منہ کوئے چا سر محبت کوئے دادا وفا میں یار دے دادا وفا میں یار دے دا غلاسی ہونی سے اللہ سر ملاو کئی علم توحید زمانے میں پہلانے آئے بچھرے انسان کو مولا سے ملانے آئے دو مرگو دو جوانی سپتن لگی ستا دو کپن کپڑا بازار تراغلی دا چرت پیو تان کی بپرتائی او اچانک با اغا دکاندار پا دا غتان باندی قینچی کی دی سچلو شو اجی سیب وفات شوئے دے مولانا سیب وفات شوئے دے مر پرون من سرناسو وغن انہ الفراق والتفت الساق بالساق الى ربکا ویوم اذن المساق فلولا اذا بلغت الحلقون وانتم حین اذن تنظرون کل نفس ذائقت الموت وما الحياة الدنیا الا ما متاع الغرور كل من عليها فان كل من عليها فان دا دنيا له لعبدا داخو اسي تماشي دي داخو اسي تماشي دي هس پتن لگي يورز بدي ملك الموت سر ملاقاتو شي من قتل دي بور لدا زنا پس فينا کفرا باندي تڑلي کنا زو ام تب مڑی ستاٹی دا خود ٹولش با دا موبائل پا بد نظرے کے تیرہ شو دے بسل ساری تکبیری اولاو پی جانی اسولا تو خیر من النوم و موزن آواز کے اسولا تو خیر من النوم ورش جمعات دی ویران پروت دی ورش اس دا مدرسی تا ضرورت دی سمرا علماء محتمینین حضرات دا مدرسی نازم تعلیمات دارو لقاما منصر رابطی کئی دا اس طبط دا سوئے امانا نازم بری حائشی طلبا ہم کورتا ہو لے گل دش پی دو بجن تلی پنوکا لیکن میں درد پیدا شو چی اللہ بے وقت پاتی شو اللہ نے زمان دی تمرا مفلوج دے
الله نن زمان عالم زمان مولانا سے زمان قاری سے من دخل کو دے زکاة محتاج دے من دخل کو دے سر سایہ محتاج دے من دخل کو دے ساری دے سر منے محتاج دے من دے زمیدار دے عشر محتاج دے من دا جسے پروفیسر سے لکچرم سے دے زکاة محتاج دے دا زمان دے سر سو دے ایمان امتحان دے که اللہ غوڑی دا مدرسی دا دی غربا و دا غربت بخدم کی ٹیم ختم دے زڑ میں غوڑی چی دیر صدر تا ہوا ہم دیر پخکولی موقع باندے پخکولی ٹیم کے پخکولی وقت باندے پخکولی زکر جمع ایکانا من دزرنا الله توبه وباسي زمن توبه ذكر إن شاء الله الله استا حكمنا بمنم الله استا حكمنا بمنم الله استا نبي محمد الرسول الله بسنة مخبل زندك تيرون تيرون مخنا الله بل مسلمان تم تقلب نوركو مخ الله بختم نبوة خاطر مخ دخبل تن من دن قربانو مخ قربانو مخنا إن شاء الله الله بأهل فلسطين دبارة جزا ما سمرا وسطي بل كوشش مكوما تدي مدارس تدي فاغ دبارة تر أغي بوري بزبطة لكن نوري نخطة كون تخبل مدرسي كن خبل طلباء ولني وركدي وركو بكنا تا مسافر دي تا دين الإسلام قلا غاني دي تدي فتنو بدور كبا دي من لبل سلطان صلاح الدين راكي راكي بكنا دي ببل محمد بن قاسم رکھے راکی وکنا مسجد اقصا پر فدا عمر روان کرتے چلو یہ حیات چند روزہ جاودا کرتے چلو خالد و زرار کی دینی حمیت کی قسم بت قدوں سے پھر بتوں کو بے نشاں کرتے چلو اللہ دے منگو تاسوتا دا عمل کولو توفیق را نصیب کی ابل رزما پا دے پی خور کی پیو شادی حال کی بیانو دا کمی جینی چی وادو ما تا دے علماء و مرگرو ویل او دا غا جینی رونو راتو ویل چی مولانا سیب زمنگا دا دے خور ارمان دادو چی پا شادی حال کی با طول خلق را جمکی گی او زمان پا وادک زمان پا ولیمہ کی با دا اللہ خبر کی گی نتخوانی وکی گی تقریرون وکی گی دا ختم نبوت خبر وکی گی اے زمان پا وادک با دا بیوی فاطمہ دا حیاء خبر کی گی دا عفت خبر وکی گی دا پاک دامانی خبر وکی گی زمان دا ارمان دے کنا او دوی سوئی دست دفت دا بیوئی پتہ نہ لگی کم بی وقوب ویلی دی اللہ دے دویتا مہدایت نصیب کی بیوئی ویوادو پہ ڈنگ ڈنگا مزا کئی ڈنگ ڈنگا تدل تا ڈنگ ڈنگا باجی غگا انتا دا پلسطین مسلمان دخپل وینو زو سر لگی دے دوڑی خوری اے پا کم اختر کی چی من خپلو بچولا جامی و پیزار غستل کنا حلتی و پلار دے رو پڑی رام کے دخپل بچی دے بدن اندامون لٹاول کنا اکٹا کی و خلق گوری ستا بے حیائی و فحاشی و خلق گوری اس کے دب دے ناس دبان دے و سوچ کے ہوں کہ دیشی دا خبر ستا سمجھ تراشی دا چی خیاسی ندی ہے دا عارضی جذبات ملی رب کائنات چکم حقیقت بیان کرے دے حقیقت دے سب ٹاٹ پڑا رہ جائے گا جولاد چلے گا بن جانا حقیقت دے پولیس سرات سمر خوفراک نم دے یو سرات علت دے یو سرات دلت دے کب دے سرات باندی سیدھا لارے نو اغا سرات آسان دے رضی دے قرآن رہنمائی دے قرآن رہنمائی و ام منکم الا واردہا کان علی رب
ذلك ختما مقهويا ورزد السدا بنصرات بوي ورزد السدا ثم ننجي الذين اتقوا ونظر الظالمين فيها جسيا سوق ببريوزي سوق ببوريوزي خا وامتاز اليوم ايها المجرمون مجرمان جدا نكان جدا ورزد السدا ووضع الكتاب او استا عمل ناما استا رجستري بالربط مخامخ كي خود الشيخاء او يورز دسدا ان يوم الفصل كان ميقاتا دا جدا يورز او يورز دسدا لقد احصاهم وعدهم عدا او يورز دسدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا يورز دسدا يو يو برا جمع كي گئ بل ربط بمخامخ كي گئ يورز دسدا اذا ساگاني هميشا ندي سم يميتكم مركي غيبا مركي غيبا مركي غيبا او يا مرغم هميشا نبي سم يحييكم رجوان دي كي غيبا رجوان دي كي غيبا او يا سم اليه ترجعون او يا رزد السدا بيا بقبل ربط مخامخ كي غيكنا داد زندگي اغا حقيقت دي ايدا اغا سبق دي چمن نهير شوه دي کنا د پراپرٹی دفتر کی مصروف دے گیمونو کی مصروف دے موبائلونو کی مصروف دے سوک بانگیان لو بھئی سوک چرگان لو بھئی او بانگیان او چرگان خسکے اخی خوبیان دمرا نقصان نکو حس دا سوشل میڈیا او دا پیس بک پر ذریعہ چکم بربادی روان رکھانا زرکی میں درد پیدا شی چه دا آغا بے حیائی وضاحت زپا الفاظو کے نشم کولے دل لگو خونت ربو دا خاطرہ دل لگو خونت گفتنو دا خاطرہ دیو سوخ ربو دا خاطرہ دل لگو خونت شہرت دا خاطرہ نن دا مسلمان خور و نور پا آغا پلیت بارم باندے ناستا دا اے خور تچی مراشی کنا تچی مراشی اے قبرنا خلق صادر توقی اغد کور مشران وارسان دلی تابوت نو دا جنازی دا کٹنا گر چا پیر ولاری خوا گر چا پیر ولاری چی زمن پا دی مڑی باندے بچا نظاروں میں لگی چی خخیق قبرنا صادر توقی چی دچا پی نظاروں میں لگی کدی تا غسل ورکے پا پردہ کے ورکے چی دچا پی نظاروں میں لگی پا کفن کستا کپڑے سیوا دی ستا دا حیاء خیال کے خوا تچی منز کے دا سری غنتی منز بنکے دا سری غنتی وگرو نبا گتے نورے دا سری غنتی رکو بنکے سجدہ بنکے قیدہ بنکے احتبا سبا مروا کے مندے نوا ہے ستا دا حیاء فکر لے ورسرا من پچھے خوچے خوبان مستری شو من دا بیو فاطمے حیاء بیانو دا محمد الرسول اللہ نور باطمہ دا پرتوخ پا کپڑا باندے دوے ما کپڑا تاو کڑیوا چاور تاویل داوالے اچھ زمان دا پرتوخ پا کپڑا باندے دا غیر ناری نا نظروں نا لگی ناوی چی دا کور اوزی پا سر باندی ورل قرآن نیولی او ٹول وادا پا خرافاتو کے ٹول وادا پا ڈلکو باجو کے بارنے ڈلکی مار را اسنے دے سیبا او پا کور کے دنن دا زنانو پا منس کے ولار دے ولار دے تا دا بی حیائی انتخاب من دا جہنم کندو تا غرزائی ستاسو با دی منس کی دا ما شمان ناس دی دویلتا اس سبق ورکوائی تاسو میں بل عبدالقادر جیلانی پیدا کیا ہو کنا تاسو میں بل سلطان صلاح الدین پیدا کیا ہو کنا ماں چغی کڑے ماں سلطان صلاح الدین ایوبی راجو اندیشا راباس ددیخ پل قبرنا ددیخ فتنو بدور کے من بل سلطان صلاح الدین مشو پیدا کولے اخو دا گانو بجانو ننده اوزگار اخو دا ٹک ٹاکو بے حیائیه ننده اوزگار کنا وڑو کے علک مرگرو رات ویڈیو راولے گلے مولانا سے پدے بیانو کا ماویز با پس سمان دیب چجو آما وڑو کے ایڈیر کمور رہے لارے پس سرونو باندی لپٹی ہوا چھو لیو گڑی کی
سوال درته کوم مکا ما ته وګوره زما په صدر باندې اور بل دي زما من کوم او که تماشه مې کوم اغه مور ته سوال کوم چې خپل بچي هم داسې پریښد اغه پلار ته سوال کوم چې غټ موبایل یې ورله په لاس کې ورکړی دی او دا ټک ټاک کې بې حیايي او دا د ګناهونو په دلدل کې ډوبېږي روان دی دا پلار ورته غږ نه کوي يا أيها الذين آمنوا أيمان ولو قولوا أنفسكم سمر زارلة سمر مند سمر دردنا لكنا تاسو درد بيجنة درد ستوائي وإذا دي ورن خبل بچي وساته خبل أهلو حيالي دي وساته دا سور دخنا جس آگ کا اندن انسا ہے اس آگ کا عالم کیا ہوگا پدے کے ہر اغا سڑے شرک دے چی دل لپڑا پسر کڑے دا او اغا دے اپریشیٹ کئی دل حوصلہ ورکئی اے دے چی تلاوتو کی دل حوصلہ ورکا دے چی قرآن یاد کی دل حوصلہ ورکا دے چی دا ختم نبوت دفاع کئی دل حوصلہ ورکا دتا امام ورکا دے چی تکبیری و لاسر منس کئی دتا امام ورکا ولے تاور تا پکور کے غٹ سکرین لگا ولے دے غٹ موبائل پلاس کے ورکڑے دے سبا دغ مشر دغ مشر دغ مور منت سوال جوابوں نے کئی ویمان اللہ سیب دی بچی تا میں نسی ہاتھوں کا دی بچی تا میں نسی ہاتھوں کا میں سر پر خواک ناسی دی اس طرح نے دیون ساس کی کی گی دی بچی دلا سے غم جن دے کنا ما تو گو رہی لخت پشنا کی تاوی گی خوا دا چی وچا شی کھنا دا چی وچا شی دا تاوی بیا ماتی گی کھنا دا ما شون دے استا پلاس کے دے کھنا دا تربیتو کھا دا جماعتو خواہ دا قرآنو خواہ دا علماء پا مجلس کے کنا چ خبر شو را ولګه دو خپل پلاری وشتو وجه سوا پلار ورته دا ټک ټاک یو به حیاي مکوا و ته ما دا ټک ټاک نه منې کې ته ما دا ګیمون نه منې کې ته ما دا خپل ایا شو دوستانو نه منې کې یو دغه دې پورته کو تربیت لازمی ده ورکی بے بیل پلاس کی دا قرآن ورکی گا نمون با قتل سینہ پوری بے سپارہ نیولی وا مولانا سے مدرسے تا روانے با اے دا تربیت جنازی ہوتی دیکھا نا گاڑی کی روانو میں مخ کے رہنے یو معشوم ناسو یو مشر خزا ورسر ناستا و دا سی معلومی دا چی موری دا او تقریبا دا سی دا نہ کالو اتو کالو لسو کالو یو وڑو کے علکو او موبائل ورسر او دا خپلی مور بخوا کے ناسو کنا او آغا فحاشی قتل آغا فحاشی قتل جزی تاستا نشم رانے بنگیو مدرسی تلاڑو امتحان دا پارا یو معشوم نے یو استاز پختن وکڑا وی زمین دا پیغمبر سنم دے معشوم خاموش شو نماغ مولانا سے ابتوی تا زخوائی جی دا معشوم دیر ذہین دے دل دا پیغمبر نامن ورزی چکل وقف شو برک شو استاز ورطا غصہ وقفین بعد ورطا پوسکو مکو دی نوی سزا بدر کوم معشوم چکل واپس را گئے نظم دیر زیاد حرانو ما تعجب کی اماتی تبوسکو میں بچی از منگا دا پیغمبر سنم دے ناغ معشوم پا جڑا شو را شروع شو کنا ویز منگ دا پیغمبر ناما دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمائی بچی از وقفین مخ کی دے والے نوی نو پا جڑا شو مولانا سیب دا وقفین مخ کی زما او دس نو او زب غیر او دس دخپل پیغمبر ناما نا اخلما تا تربیت میار دمرے انتہا ترسید لے مور با تربیت کا اون عبدالقادر جیلانی پیدا شا مور با تربیت کا اون امام بخاری پیدا شا مور با تربیت کا اون امام مالک احمد ابن حنبل پیدا شا
او چې مور کله له تربیت پریښی ده سلطان صلاح الدین په یو جنګ کې د یهودیو کمانډر محاصره کړ او چې کله د هغه نه سر وهو که نه دا سر یې پې قلم کوو هغه کمانډر سلطان صلاح الدین ته وایي ته خو به ما مړ کې خو زما الله باد به من داسې یو مشن چلو داسې یو مشن چلو که نه چې زما نه باد به من داسې مور نه پرېږدو من به هر هغې مور له داسې برین واشو کړو د هغې مور تربیت به داسې کوو که نه چې مور به بیا دومره جرت نه کوي چې بل سلطان صلاح الدین پیدا کړي که نه بله ورځ د یهودو یو نوجوان په بینر باندې لیکلی دی یو پوسټر یې لیکلی دی داسې یې نیولی دی ښه ما ته وګورئ په هغې باندې لیکلي وو د خیبر واز یور لاست چانس خیبر ستاسو اخیری چانس و تاسو مسلمانان بل د علي شیر خدا سیف الله حیدر کرار کرم الله وجهو غوندې بهادر نشئ پیدا کولی څنګه د دې غفلت په ماحول کې د مسجد اقصا پوښتنه کوي د لوی ماشوم عزت لوټ کې هلته یې وغورځئ چا نه به تپوس کې د دې ګناهونو بدل درکې